ما در باندې غلې زړه بیللی و ته چې را خبر شي کیسه ورانه شوه وختونه بلا تیر شو خو دوران دې نه تیریږي مسلمانه چې در ګورم ښکلی ښکارې او حجامت خو ستا د مخ بې حرمتي ده تورې ګیرې سره نورم ښکلی ښکارې چې د ښکلي یار میسج راغلی نه وي مسنجر وټسپ مې دواړه یتیمان وي ما در باندې غلې زړه بیللی و ته چې را خبر شي کیسه ورانه شوه خلکو سره دو دي مونږ سره یو نشته مونږ باندې څوک څه کوي مونږ سره پیسې نشته څومره چې نفرت کوې دومره خو بد نه یم زه څومره چې نازونه کوې دومره ښایسته نه یې ته ځه مړه څه حقیقت شعر دی یار چې په خندا کې یې 50 چلونه پټ وي په خندا کې یې 50 چلونه پټ وي د مطلب په یارانه د خاورې واوړي مور راته ښودلې دي زویه چېرته د چا سر جنګېږم او پلار راته ښودلې دي زویه چېرته د چا نیارېږم وختونه بلا تیر شو خو دوران دې نه تیریږي مسلمانه چې در ګورم ښکلی ښکارې او حجامت خو ستا د مخ بې حرمتي ده تورې ګیرې سره نورم ښکلی ښکارې ما ته به راګورې څه ساده غوندې زه په سادهو کې سینګار یم هر د اوس له لاس تیاری نه ورکوم زه د صفاو خلکو یار یم ما ته به راګورې څه ساده غوندې زه په سادهو کې سینګار یم هر د اوس له لاس تیاری نه ورکوم زه د صفاو خلکو یار یم زمونږ محفل ته چې راځې ښه په ډاډه راځه دلته مونږ ملنګان خلک د چا نه د اوقات تپوس نه کوو هغه له ستا په تمه خوب نه ورځي هغه له ستا د غمو خوب نه ورځي او مخکې به یو دوو له خوب نه ورتلو ولس له اوسه په جمع خوب نه ورځي خبلا یاري مې وکړه خبلا یارانو سره آخر دا چې نه د چا یار شو او نه مې څوک یار شو داسې څوک مه غواړه چې تا ته ټوله دنیا درکړي داسې څوک وغواړه چې تا په ټوله دنیا ورنه کړي همیشه بدل غستل ښه نه خو ماپ کولم ښه نه روژه رانږدې دی او 2 لاینز دي نن مې ورته ویل د اختر توپه بسره کې هی غوږ یې راله تاو کو ویل روژه کې رانه مړ نه شي ما ته به راګورې څه ساده غوندې زه په سادهو کې سینګار یم هر د اوس له لاس تیاری نه ورکوم زه د صفاو خلکو یار یم زما د بربادۍ سوچونه مه کوه خوب به دې ارام کی زما داسې یاران دي ژوند به درته ګران کی هغه د شور ډکه او مست ځواني هغه په سیند باندې لاو شو چې په تا باندې ما ته به راګورې څه ساده غوندې زه په سادهو کې سینګار یم هر د اوس له لاس تیاری نه ورکوم زه د صفاو خلکو یار یم څه
ته د کمال شعر دی یار چې د تندي کرښې مې داسې سرچپه دي د تندي کرښې مې داسې سرچپه دي چې نه غواړم هغه راسره کېږي واه د ښه تربیت مالک یم ځکه غلی یم کنې ستا اوقات زما د دوو خبرو نه دی الله چې زړه داسې غني راکړی یاران به خامخا بلا ساتمه او خدای به مې بیا لږ پیسه داره نه کړي دا رقیبان به په تنخوا ساتمه د سر د ماتولو چل هم زده کول پکار دي محترمه د مارانو له ویرې ځنګلونه خلک نه پرېږدي انشاءالله چې هر ځای به کامیاب یم مورې ستا دعاوې مې اخیستې دي او نه دې مړ کړم درد یاره و دې کړې مزې په ما څنګه مې ژوند خاورې رې شو څنګه مې ولیدل په کمو مرغمونو شعر دی او زما خوږې مور ته د ډالۍ وي چې غږ چې راته وکړي راژوندی شمه غږ چې راته وکړي راژوندی شمه مورې د آواز نه د لوګی شمه ما سره د مقابلې سوچ مه کوه مقابله هغوی سره نه کیږي چې چا نه د خبرو چلی زده کړی ستا د بدماشۍ خبرې ستا تر حده ښې دي که زمونږ حد ته راغلې خاورې هیرې به شي شډل بډل سړی یم زه ډېر بدل سړی یم ما سره ښکر مه وهه زه یو پاگل سړی یم ما نه د پلار مې دا یوه خبره نه هېرېږي ما نه د پلار مې دا یوه خبره نه هېرېږي غیرت کوه خو د بې غیرته خلکو لرې ګرځه شعر دی او زما خوږې مور ته د ډالۍ وي چې غږ چې راته وکړي راژوندی شمه غږ چې راته وکړي راژوندی شمه مورې د آواز نه د لوګی شمه ته چې څومره مرور شې دومره نور هم ماته ګران شي او ته مدام مرورېږه زما مینه سیوا کیږي په قلاره کښېنه ته د مور نازوینه موږ لوپران یو چېرته سر به وخورې هر چا تر خپل وسه خفه کړی یم زه په ژوند کې ښه ملګری نه لرم ته لا ماشومې په کلاره کښېنه موږ لوپران یو چېرته سر به وخورې څه د کمال شعر دی چې نور به تې قلار شم ما غریب باندې څوک څه کوي نور به تې قلار شم ما غریب باندې څوک څه کوي نه مې شي یقین که زه به هم د چا په یاد کې یم واه او پښتانه مې بس په دې خبره خوښ دي او پښتانه مې بس په دې خبره خوښ دي ملنګان دي د یارانو نظارې قسم په خدای ما پسې ډېر جړلي قسم په خدای ما پسې ډېر جړلي چې مې له څنګ نه تېرېدل ملګري ستا د بدماشۍ خبرې ستا تر حده ښې دي که زمونږ حد ته راغلې خاورې هیرې به شي په زړه باندې مات شوي یو
د زړه په زوره خاندو هی څومره ښکلی ښکارمه بې درده زمانې ته دا بعضې خلک د ناکام نه ساتو د کبرجن سړي سلام نه ساتو دا یو عادت مې د ځان ډېر خوښیږي د چا پیسو ته احترام نه ساتو او دا شعر پکې د ښکلو غنمرنګو دپاره او کلی کې د بنګو بازار ګرم دی ښار کې د لونګو بازار ګرم دی او سپین سپین ډیزاینونه نور ته ونیسي اوس د غنمرنګو بازار ګرم دی که خپل منزل ته رسیدل غواړې د لارې د سپو پروا مه کوه دا سپینه تا خوړلی شي او نه دې ودرولی شي بس صرف غپلی شي او دا شعر پکې د ښکلو غنمرنګو دپاره او کلی کې د بنګو بازار ګرم دی ښار کې د لونګو بازار ګرم دی او سپین سپین ډیزاینونه نور ته ونیسي اوس د غنمرنګو بازار ګرم دی که خپل منزل ته رسیدل غواړې د لارې د سپو پروا مه کوه دا سپینه تا خوړلی شي او نه دې ودرولی شي بس صرف غپلی شي